د 50 جوړو ترمنځ په دغه ډله ییز واده کې چې په کابل کې د سیلاب خیریه بنسټ لوري ترتیب سوی و، داسې زومان هم ول چې نږدې 14 کاله یې د کوزدې کېدل. د دغه واده زومان وایي چې د ولور ناوړه دود او د ودونو زیات لګښت زبرانو لپاره لوی سرخوږی دی. اسلامي امارت څخه غوښتنه دا پیغام ورته لرم چې شرعي نظام د قرآني نظام د الحمدلله ټول پوهېږي، ټول علما کرام دي، او په لور پیسې اخیستل دا ناروا دا د لور غوښې خوړل دي. که لس لکه یې، که اته لکه یې، که پنځه لکه یې، چې هر څومره روپۍ دوی واخلي دا به یو کال وخوري، خو بیا هم سبا هغه لور چې بیا کور ته ورځي نه خسر هغه کوي، نه هغه مثال خواښې ورسره هغه نه وایي، پیسې یې ډېرې واخیستې، موږ هغه کوم نه مېړه ورسره جوړي، بس زندګي ګډوډ. په دغو زومانو کې له پوهنتون څخه فارغ ځوانان هم شته. سید احمد په ټیکنالوژي او نیټورکینګ کې لیسانس دی. نوموړی وایي طالبان یې تر واده وروسته باید د دندې غم وخوري تر څو کورنۍ ته نفقه وګټي. از چې بخش نیټورکینګ انستیتوت ټیکنالوژي کمپیوټر فارغ شدیم، مدت 4 سال میشه بدون وظیفه هستیم و از حکومت هم خواستیم خواهانیم که برای ما یک شغل بده که تا از او به بعد خانواده ما یک نان نغمه حلال پیدا شد روش. د سیلاب خیریه بنسټ مشر سید احمد سیلاب وایي د ناوړه دودونو پر وړاندې یې 15 کاله مبارزه کړې ده. نوموړی وایي تر کابل وروسته به په نورو ولایتونو کې هم د ډله ییزو ودونو تابیا ونیسي. په نور ولایتو کې موږ پلان دی د خیره سره خدای پاک دې موږ ته قوت او قدرت راکړي. په جلال آباد کې، پروان کې، غزنی کې، لوګر ولایتو کې دا مو په پلان کې دي چې په لیست کې مو دي. او دا نن چې تاسې د کوم ډله ییز واده شاهدان یاست، دا هغه زومان دي چې د 16 کاله څخه ډیر په کوزده کې تیر کړي، اته کاله، لس کاله، دولس کاله، یو نفر ستا پکې چې 14 کاله په کوزده کې تیر کړي دي. او دا زموږ په منځګړیتوب باندې سل په سله کې ولور وربخښلی دي. بل لور ته ټولنیز فعالان وایي د ولور او ودونو د لګښت په اړه باید روښانه قوانین جوړ سي. د دوی په خبره د ولور خپل سریتوب زیاتې ټولنیزې ستونزې زېږولې دي. خپله د پیلي سرپرست ادارې نه موږ دغه غوښتنه ده چې دغه کلي په بنډو کې د رسمي مکتوبونه ولېږي. اوس به لکانې سیمه کې، موږ په خوست کې وه، لکانې سیمه ده، یغه 2.5 لکه روپۍ دا نرخ وتړو مشرانو، نرخ یو وتړي خبره بیا بله شي. هم داسې قانوني نرخ د وټکي چې په ودونو کې د ډېرې پیسې نه اخیستل کېږي. په افغانستان کې د پورته ولور او ودونو کې د لوړو لګښتونو تر څنګ د ځوانانو رواني بیروزګاري د پر وخت ودونو ستونزې څو برابره زیاتې کړې دي. د ټولنیزو فعالانو په باور چې د ودونو تر څنګ ځوانانو ته د دندو رامنځته کول تر هر څه اړین دي. شمس آرین، امریکا غږ.